بالاخره افغانستان کې په کورونا ناروغۍ لومړی کس وفات شو. دا کس څوک و او له کومه ځای راغلی و؟ ټول حال را سره په دې ویډیو کې کتلی شئ. خو که مو زموږ چینل نوي سبسکرایب کړی نو زموږ چینل هم ځان سره سبسکرایب کړئ. درنو لیدونکو سلامونه، وخت مو پخیر. کورونا افغانستان کې د مړینې لومړی پیښه ثبت شوه. د افغانستان د عامې روغتیا وزارت وایي په هرات کې هغه ناروغ چې د کورونا وایرس نښې یې درلودې ومړ. دغه ناروغ نن یکشنبه د وري په 3 په هرات کې ساه ورکړه. د عامې روغتیا وزارت ویلي یاد ناروغ د زړه ناروغي هم درلوده چې د کورونا وایرس نښې پکې لیدل شوې وې. یاد وزارت وایي له څېړنو وروسته به سبا په ډاګه شي چې یاد شخص له کورونا مړ شوی او یا هم یې د زړه له ناروغۍ له امله. هرات چې د هېواد په لویدیځ کې پروت او د ایران سره هم سرحده ولایت دی، د هېواد په کچه پکې د کورونا وایرس ډېر مثبتې پیښې ثبت شوي چې 3 نن تازه ثبت شوي پیښې دي. تر دې دمه په ټول هېواد کې د کورونا یا کوویډ-19 وایرس 40 پیښې ثبت شوي چې 10 یې نننۍ تازه پیښې دي. په دغه تازه پیښو کې 2 په کابل کې ثبت شوي چې اغېزمن وګړي بهرني ډیپلوماټان، 3 په هرات، 2 په زابل، په کندهار، بلخ او غزني کې یوه پیښه ثبت شوي. د عامې روغتیا وزارت وایي له بهر او په ځانګړې توګه له ایران د افغانانو راتګ بولي. په ایران کې هم اوس مهال د کورونا وایرس د قربانیانو شمېر له سلګونو پورته دی او لا هم یې پرې ډېر شمېر ایرانیان اخته دي. بل لور د ایران مذهبي مشر آیت الله علي خامنه‌ای د کورونا وایرس پړه پر امریکا اچوي. نوموړی امریکایي چارواکي تورن کړي چې ګواکې وایرس یې جوړ کړی اوس د ایران سره د درملو د مرستو په بهانه غواړي ایران ته داسې څه ولیږي چې دا وایرس په ایران کې تل پاتې کړي. خامنه‌ای زیاته کړه چې امریکا ورسره بار بار د درملو د مرستو خبره کړې خو دوی د امریکا مرستې نه غواړي او نه پرې باور کولی شي. تر دا مهاله داسې څېړنې نه دي ترسره شوي یا کوم راپور نه دی خپور شوی چې څرګنده کړي کورونا یا کوویډ-19 وایرس د انسان په لاس جوړ شوی وي. تر دې مهاله په نړۍ کې له کورونا یا کوویډ-19 وایرس د مړو شویو کسانو شمېر له 11,900 څخه پورته تللی. په افغانستان کې هم د کورونا وایرس د خوندیتابه او مخنیوي لپاره احتیاطي تدابیر نیول شوي. ښوونیزې، تحصیلي ادارې، هوټلونه، رسټورانټونه، حمامونه تړل شوي او له دې وروسته به د دولتي ادارو کاري ساعتونه هم محدود شي. د افغانستان په ګاونډ هېوادونو کې هم د کورونا وایرس څخه د خوندیتابه په موخه ګڼې ګوڼې ځایونه تړل شوي او پر تګ راتګ بندیز لګېدلی. دا و زموږ ویډیو. تر بلې ویډیو چې ستاسو خدمت کې حاضرېږم تر هغې مو په لوی خدای سپارم. ښې چارې ولرئ.